د رحمت د فرشتو په خوا دې نه کړ، د رحمت د فرشتو په خوا دې نه کړ، ما دې زړه زما ګاڼه زما دې نه کړ. او ستاسې ورته مې دوې سترګې شوې ډبرې، ستاسې ورته مې دوې سترګې شوې ډبرې، په ځنځیر د غرور بند و وا دې نه کړ. لمونځ دې غوښتی و زه ټول عمر لګیا وم، لمونځ دې غوښتی و زه ټول عمر لګیا وم، یو انسان مې درنه غوښت خو را دې نه کړ. عشق کور ودان یو زړه خو مې درځار شه، عشق کور ودان یو زړه خو مې درځار شه، سوځاوه که دې هر څو رسوا دې نه کړ. او د څو نجونو خاطر تا هم لوغړن کړ، د څو نجونو خاطر تا هم لوغړن کړ، دا پرېږده چې دا دې کړ او دا دې نه کړ. ژوند د ګوره نقیب داسې هغې لوټ کړ، ژوند د ګوره نقیب داسې هغې لوټ کړ، تا هوښیار کړ مګر ډېر بلا دې نه کړ. تر زور لاندې، دا څو بیتونه دي بیا شعر وایم، تر زور لاندې لکه لاس چپه ویده شوم، تر زور لاندې لکه لاس چپه ویده شوم، یادولې مې د شپې خپه ویده شوم. د ژوند ډنډ ته دې راوار کړه د عشق تیږه، د ژوند ډنډ ته دې راوار کړه د عشق تیږه، بیا ورو ورو لکه خپره څپه ویده شوم. هر سهار د ژوند ډنډ ته دې راوار کړه د عشق تیږه، بیا ورو ورو لکه خپره څپه ویده شوم. هر سهار به ستا د دید په نیت راویښ شوم، هر سهار به ستا د دید په نیت راویښ شوم، او په دغه شان به هره شپه ویده شوم. هر سهار به ستا د دید په نیت راویښ شوم، او په دغه شان به هره شپه ویده شوم. زورور وم پس له مرګه هم لا نړم، زورور وم پس له مرګه هم لا نړم، د دې ښار په یوه شنه تپه ویده شوم. شعر دا وایي چې مې خیال د ملغلرو جامې وکړې، چې مې خیال د ملغلرو جامې وکړې، بیا مې یار ته له سندرو جامې وکړې. او بیا دې پاس له ویښتو لاندې ټیکری پرېوت، بیا دې پاس له ویښتو لاندې ټیکری پرېوت، دا دې څه د ستمګرو جامې وکړې. راشه شونډې مې په شونډو کړه رابندې، راشه شونډې مې په شونډو کړه رابندې، هله سوز مې د خبرو جامې وکړې. او ستا کمیس د خوشبویي انارستان دی، ستا کمیس د خوشبویي انارستان دی، ستا له خیاله جلوګرو جامې وکړې. او تا د غرقو سترګو خوند لیدلی نه دی، تا د غرقو سترګو خوند لیدلی نه دی، ملا ځکه دې د زغرو جامې وکړې. او ته په نیمه شپه کې غېږ ته په راتلو یې، ته په نیمه شپه کې غېږ ته په راتلو یې، له مستۍ نه دې د نرو جامې وکړې. پرې مچکې لکه پښې د زرکو ښکاري، پرې مچکې لکه پښې د زرکو سرې شوې، که دې غاړې د کوترو جامې وکړې. او عزیزي خوله دې په خوله ورڅخه غوښته، نن دې ښې د بې هنرو جامې وکړې. د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ.